هسول بقى يواجه قهوه اذا ورا مالك ها ايه السلام عليكم ما سنجي شيء خير ده وعليكم السلام ومشي تا خپل زندگی کې دم غټ سی اچھا تویر گئی بس څوک په دنیا کې شي بس صحیح ده درنګ بني ماشاءالله درنګ بني مینوانو بس دغه چې کوم ده او دی کې چې کوم ده مشیرون نو سیان دوس کلی کې او موږ به تاسو ته اوس دا هغه شی یو کله بده شی یو پوښ وی نو تاسو دا ویډیو چې کوم ده فولو کړئ کا چا دې موږ سره نوی سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کړئ لایک یې کړئ شیر یې کړئ پوښ وی نو ډیر امیر بني بوم وی سو څنګه خی جوړی مچ ته پټولی زندگی کې چې کوم ده کنه زیات سیات چاته ویر گئی سیات دزو د چاره لگا څنګه مطلب چې زیات سیات چاته ویر گئی پټولی زندگی کې عمران خان تا زړه سار ده مطلب صحیح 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 استاد ته عمران خان تا صحیح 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 اپ لونا څنګه شوی شي باچ شوینو خو شي والله نشه لرا السلام علیکم دا څنګه شي امید کوم چې شبو وي دا مو یو تاسو کول مو چې تاسو په دین دکې کې ټول نه زیات احتیاط دي څه ده څه چې مطلب زیات احتیاط جوړ کوي یا کو بدا سي لگا ژوند یو زل ده او بیا بیا نه روس او خو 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 چې لای عبادت وکي او دا یو شریک نه سایو بار سے مٹیریل دی دو پوتی کی او نو بس یو جون تیر کوم جو پکور دے جی بس چا سمولون دے بول دے نہیں بھی چا ہا کو نہیں پڑ دے او نہیں بھی کرے صحیح خپل خرو وچو او او یو بل مسلمانم بلکہ ہندو کو پھرم پری تو جو خو وہ خلو وس کی او خپل جون تیر کی نو کو کی سو بالا تلا گئی صحیح ڈیرہ میر بونی پشالو سے ڈیرہ میر بونی بلاونا تو سیما پوری تعلیم دے تو سیما پوری تعلیم دے پنجم کی आजा तो ना जगरों तब उसने कोमा ऑरेंज स्पेलिंग भी आ हाँ ऑरेंज ऑरेंज हाँ रे कत्तब किधर तो खुब तो शीत हो वाला कत्तब किधर तो खुब तो शीत है कि पलावन वाके पास मज़ा रहा उपयोग शुरू करना खेल दे जटुल को तो शीत होगी पलावन कत्तब किधर पास मज़ा रहा भी हाँ लगा तो उरा बिल पास नरक ले हाँ अलग कत्तब सीमा पर सवा किले जाए बुलासा पर अम्ब्रेला स्पेलिंग भी आ مالا بس انا تاخو يا تاخو تاكلاي كان تاخو سينا ولا انا عندي دغون غرا سبع جير جير كان راجل تمشي دو ها تاخو من فيسكي اه اكثر شيء هو كان ها السلام عليكم مامو مچي تپوس کم کا ٹائم دسے بھی ہر ٹائم نشتا ہاں ہاں تیرے سے بس مشکل ہے کہ گم دے یار سڑے بیزی دے دونوں ہم لگائی دی او ټیم نشته چا سره ولټون ډیر راغلی دی پوي شو او بس ولټون نه کوم دنن سبو کله ډاکته او بس ګټه وځ دی ولټار بس دی ګټه وځ دی ولټار وځي کلی کې بوس کم خپل کوسون کم ویني پوي شو دا بلم رول ولټار پوي شو نو دا تاسو ګوره بس کلی کې کوم ده شامونو امان ده او خلک نو سټی ټوله پوي شو हां तो से बगे खबर है कौन अगोड़े मतलब हां बस मंजर टीम दे मतलब जिम्मेदार करे हां मतलब तो बखपल जिंदगी के ज्यादा अहमियत से शादा बिर गई संग मतलब अहमियत दी जो जिंदगी कैसे रहे लेके सब मतलब के दे पोटे मोटे कैसा ना चितो लेके किसी में इंसान जी कुमते मुरुक लड़ते ज्यादा अहमियत बिर गई सुख से तवीर की सुख से तवीर गई पूछ भी मुरुक लड़ घट हस्ती द अरोरा हां अरे तो खबर के सही हर चाहता पकोर दी जी मुरुक लड़ खपल खिदमत कई सही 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 چې دا نه وی بس نو دا د زورګي والله بیا بازارمان ګرځي او چې دا و د دوی کې به ګول ګول ګرځي صحیح ده صحیح ده شپ ته صحیح هر ده نو بس دا غلې کوم د ټول نو سې د خیر سره او او چې کوم د تاسو ته مو دا انداز کله شی بازار پر مو جو سو او دا ویډیو مو جو ګرځاو پوي شوي نو تاسو ګوره ها دا ویډیو فولو ګوره ترک نبی دا سنگی شی مچی تو زندگی کے ٹول نہ زیوائے میت دسے دے
سیوا اهمیت ایمو اهمیت خپل زندگی کې نه بچم تو په زندگی کې ایمو په زندگی کې یو خبر لوزیمیرا او اته دا کنه چې څوک موږ بلوخ مات نه کې هیڅ نه هیڅ نه ده دا ایمو په له اخر خبر موږ بلوخ مات کې د نیو په یو فستا بیا او صحیح ډیر مې بونی تر بل تو په خپل زندگی کې څه اهمیت ده خبر مشه ها اسلام علیکم مامو سنگی شری جوڑی مجھے تو زندگی کے ٹول نہ سوائے اہمیت دس دے اہمیت اہمیت مطلب سشت زیادہ توجہ ویر گئی السلام علیکم حکیم صاحب مچی تو په زندګی کې ټول نه سیوا اهمیت دسه ده سیوا اهمیت دسه ده تو په زندګی کې ما په زندګی کې ډیر ښه زندګی ډیر شکر الحمدلله او په دې کې نه کې پورا ډیر ښکاره و شو او او ډیر ښه خوشاله ما صحیح ویلې کز په خپل خدای ورو دي خال ګور په سی بو چوکاره خسته او او زه په خپل غریبي کا په خپل ټیم پاس کا او ټول مسافر دې خدا پاک خوشاله ساتي امين امين خدا پاک دې نه خپه کوي امين ډېرې مصیبت دې خدا پاک امان ساتي امين او تمانځه پابندي کوي بچو امين تاسو مونږ کوي خدا به تاسو مدد کوي بالکل او خدا مو روغ مو خپل کلی تراول په خوشاله او سره امين بازم ناسه به د اسپګه منګ کار خرصو او السلام علیکم ډېر امیر بني خوشاله دي السلام علیکم استاد څنګه یې شی جوړی خیر ده استاد ته په زندګی کې ټول نصیبه اهمیت دسه ده ته په زندګی کې ټول نصیبه اهمیت د ماشین نه مطلب چې بلول روزي دي د غټي نور څنګه یې خیر ده بچ خوینه هر دی وی په لونه خیر دی خوشاله اوسې اسی به وته راغنا ته په زندګی کې ټول نصیبه اهمیت دسه ده تو په زندګۍ کې ټول نه سیوای اهمیت څه ده مو وی مو چې تو په زندګۍ کې خاطر اوس پټو په خپل زندګۍ کې ټول نه سیوای اهمیت چا ته ورګي مور خپل صحیح ډیر امیر بني ماشاالله سي السلام علیکم مامو وعلیکم السلام مامو ته پوس می کوله مو چې ته په خپل زندګۍ کې ټول نه سیوای اهمیت چا ته ورګي یاره بس سبه خپل زندګی موږ ته پاته نه لګی چې سبه کو وسو ها او بازار غزه بچال واسه په دنیا ټول بچال ول روان دا خدانو اوس اکبر خان ما دا خپل زندګی کې زوږ دي سي اچا ته ورګي دا سلامونه کا صرف دا سلامونه اهمیت اټا رچا ته ورګي نه مطلب چل چل ټول چل وای صحیح امیر بونی کیتا السلام علیکم رضا سنگی شی خیر دے بازار دا حکم دا لول روزی لگا کڑی دا لول روزی گٹی شرمی پوچھ لگا کڑی دی دی کی رضا تا پوس میں نہ کولو موچ تب خپل زندگی کے ٹول نہ گٹ اسی اچھا تے ویر گئی اسی او اہمیت خپل مور فلور دا خپل مور فلور سی ڈیر امیر بنی خوشحال آباد سی ڈیر امیر بنی خدا پر دا حکم دے ہر گنا تا پوسنا لگا دی پوچھ پی او ڈیر شش تا پوسنا ہر سڑا ویر گئی او بردا چھ بس دی کی حکم دے خلق دے خیر استاد جی ہاں جی میں مخبل زندگی کے ٹول نہ زیاد اہمیت چھا تور گئی مطلب سیاست کی اہمیت اہمیت مطلب زندگی کی زندگی کے مخبل اہمیت چھا تور کو پاور نہ جنو بد سر نہ زیاد سنگ نور تا خیر خیر دامن دے ڈیرہ مہربانی خوشحال ہو سی اہمیت تے مڑا نہ دے ٹول لوگ جوڑا وا باد لری صحیح ڈیرہ مہربانی خوشحال ہو سی استاد جی وعلیکم السلام مچی تو ته په خپل زندګی کې ټول نه زیات اهمیت چاته ورګی نو زیات اهمیت چې کوم دی نو وصل لا تعالی لپاره کوم کنه الله تعالی صحیح ډیر مهرباني خوشاله شي السلام علیکم با شی مچی ته پوس مې درته کوم چې خپل زندګی کې ټول نه زیات اهمیت چاته ورګی چاته ټول نه زیات اهمیت ها اچھا دی په ته ورګی نو کوم نو سړی ته پوس کړم ها کوم چلی تا پوس کې موږ ته سړی تپوس نو کوم خدای په کا مو چې ټول نه زیات اهمیت چاته ورزکه لري صحیح دغه چې جواب پوس کوی چې نه ته شاته ورګي
الله شتا صحیح ډیر الله رسول او بس دین بل بل ایسو مونږ او داسه بالکل بالکل صحیح ډیر یو دې پګې ټک ټکی زیات دی بس هر څوک چې وي او هغه کبر اسمان ته خو جوګه خاطر سمګه ته صحیح دا یو دې پګې روړه ټک ټکی زیات دی او هغه ته یو کوزیما هغه غریب دې کمالدار دی بالکل دا یو دې پګې روړه دی الله پاک دې پر ارچا باندې خپل رحم وکړي امين امين او مسافر ته ټول ته دوا سلام وعليكم السلام ډیر مهرباني ډیر مهرباني خوشاله